غير خطرناك انا دي صحيح جيسي وير كده ها لا هو كيسره ده غته ورانو میرا زیاد آگا داگا دی اولا که او بیا خواد آنا آو بلا سنی جاس مدولی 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 آو میر خطرناک خدا کنی مکی او دا سی چونه نو تربوی لای لای بیا سے دا کو ٹک ٹک کو لو شیر او خط ور کے تو بور کی کما شو اور بدل وای کر دے لو بور کے